Assalamu alaikum, Grana Minawado. How can we copy the URL of Instagram? Zeta Margaro da Pokhtana Kriwa Chimung Sanga Kora Huch the Khpal Instagram profile link copy kru. No, the Dira Fara Mungtas Zawara Majestas to Patimani Walandishan video the Ukrama Amalita Ham Wahim Chisanga Kora Huchimung the Khpal URL copy crew and the Instagram profile link copy crew. Kutar was a program in all the YouTube channel. Let's subscribe. Kare no zaman the YouTube channel technical Pakhtoon sara khatman subscribe kare aw the icon button sara ham press ke tar so zaman har ek banam video ta sta po waqt sara darasi ji zu do video pat no mak ke barash dil ta sab ke ta so Google Chrome ta double ke ko rakha www.instagram.com ور خدا انستغرام را نو کوسنج انستغرام را شته سو ګوره خا دلته به تاسو خستاس خپل پروفایل شي کولاو شي کوچرته کولاو نو تاسو به دلته خپل پروفایل کولاو کی مې براش ګوره دلته چې دا پکچر چې کوم تاسو ښکاری دا پکچر باندې به کلیک وکړي چې څنګه دلته کلیک وکړي تاسو براش ګوره خلانه دی بل دا وګوره instagram.com/ دا به کلیک کړئ شي ګوره خا دراله بلوتوث یو نشانه لګه شیر بل دا کاپی دې به تاسو کاپی کړئ مدې زم تاسو ډایرکټ لاشي ګوره خاځو زم په واتس اپ کې د خپل دغه چات لګم چې تاسو زه وخیم چې څنګه کیږي ګوره خا زه د خپل دغه چې د تلګم ګوره خم دلته پریس کوم ګوره چې پریس کوم هغه د لاړو ګوره په دې چې اوس مونږ کلیک وکړو په دې باندې دا ما خپل انستګرام ته ګوره خا درش انستګرام دا کوډ زلر کوم ګوره ډېر زه څه وکړم ډېر خپل پروفایل ته وړم نو دا و د نن پروفایل کافي کول نو دا ډېر اسانه ایزي وې دي تاسو کولی شئ خپل لنګ سکي په د سره کاپي کړئ.